اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګران ملګرو، د زرپاش پروګرام سره زه جاوید ملنګ ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او هیله مند یم چې روغ جوړ به چې هر چرته الله تعالی مو تلخا ده خوشاله لره. ګران ملګرو، هغه ټپه ده چې که د ظلمو نه پوره نه شوه ګران وطنه جنکۍ به دې ګټینه. نو د دې ټپې مقصد به تاسو پوه شوي ګران ملګرو، دا وخت چې دی زموږ سره یو ډېره تکړه نومیاله شاعره چې په دلته په اسلامي کالج کې د پښتو زده کړې هم کوي، ښاغلی اسماء اخلاص، چې ډېره ښه شاعري هم کوي او یو ډېر ښه نوم یې دی په پښتونخوا کې، او ډېرو ملګرو به هم ویل چې مرکه ته وکړي. نو دا وخت د هغوی خواله راغلی یم اسلامي کالج ته، نو اردو به د هغو سره به خبرې کوو د هغو د شعر په اړه باندې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې لاله؟ ښه ټیک ټاک امید ساتم، ټیک ټاک په څومره چې مینوال دا مهال ما ګوري ټولو ته د زړه تل نه هرکلی هم وایم، فخیرالی هم وایم، او لاله ستاسو ډېر زیاته مننه کوم چې دومره د لرې نه راغلی او دغه سو شیبې مې زما په نامه کړې. نو دا ستاسو دپاره زه ډېر زیاته خوشحاله یم، او ستاسو دپاره زموږ دغه دعاګانې دي چې الله دې وکړي چې تاسو همیشه دپاره همدا داسې د چې کوم شعر لیکي کوم د ادب سره مینه لري هغوی دنیا ته وښایي او د هغوی سره مرکې وکړي او خلک یې وپېژني. مننه خورجانې، ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم، او دا داسې ده چې ټوله دنیا ته پته ده چې تاسو له پلی سره تعلق دی. نو که موږ دغه بار بار دا خبرې کوو نو بیا به وخت هم ځای شي، ماښام هم دی. نو موږ غواړو چې ستاسو د شعر په اړه باندې راته یو څو خبرې وکړي چې اسما ډېر خلک داسې دي چې هغه وایي زنانه شاعري څنګه کوي او دوی ولې شاعري کوي. نو د دغې ولې جواب به تاسو هم وایي، او دا پوښتنه هم کوم چې تاسو شعر ته څنګه راغلی؟ ډېر زیات مننه کوم لالا، ډېر زیات ښایسته سوال مو کو، او پاتې شوه د شعر خبره. نو زه شعر ته ډېر په مشکله باندې راغلی یم، حالانکه شعر چې کوم دی اباسین صاحب وایي چې دا یو فطرتي عمل دی، دا د انسان سره بس د پیدایش نه دغه یو انسان سره دغه شعر راځي ذهن ته، فکرونو ته، سوچونو ته. نو ما د ډېر ورکوټوال نه چې کوم دی هغه شاعري شروع کړې وه، خو چونکې د څو وجوهاتو د کلي خلکو د هغې ته شعر ویل یا د هغې په مخ کې مطلب د شعر هغه خلکو ته وینا کول ډېر زیات مشکل وو. نو په دې وجه باندې زه ډېر مشکلاتو سره مخکې راغلی یم، شعر وایم. او بل دا خبره چې زه مطلب اسلامي یونیورسيټي چې راغلم، نو زما کوشش هم دا و چې زه نور هم مخکې سو کوم، د پښتو د پاره کوم، د ادب د پاره کوم، او د زنانو د پاره زه خپل کوشش وکم. نو ان شاء الله زما تعلیم هم جاری دی او شعر او شاعري هم جاری ده. ان شاء الله زه به کوم، خپل هڅه او کوشش به کوم. او تاسو چې څنګه خبرو کې چې خلک وایي چې شعر ولې ملکي، نو ما نه اکثر خلک دا تپوس کوي او مختلف خلک ما خبري وره دي چې هغه دا خبره کوي چې آیا ټول خلک چې د بیروزګاری د نو شاعران زیات شو. نو زه وایم نه، دا خبره بالکل غلطه ده. بیروزګاری نه، زه خو وایم که د پښتونخوا هر یو کس شعر ولیکي، په شعر باندې ځان پوه کړي، نو زه وایم امن به هم راشي او دلته به مینه هم راشي، په خلکو کې به احساس ژوندي شي، ځکه چې په شاعر کې احساس وي لالا، شاعر کې چې کوم دی هغه احساس وي. نو زه وایم چې که زموږ ټوله پښتونخوا د ټول شاعران شي، دا خلک زموږ پښتون ولس چې ټول شاعران شي، نو ډېر ښه به وشي، دلته به عاجزي به پکې پیدا شي، احساس به پکې پیدا شي، مینه به پکې راشي او د بل حق به وپیژني. دا ما چې کومه پوښتنه کولې د هغو جوابونه تاسو مالا ټول په یو اړ باندې راکړه. نو ګرانو ملګرو، داسې به کوو چې د دېونه به شعرونه واورو، ځکه چې ماښامې هم دی او یو څو شعرونه به دې واورو. هغه کلام چې تاسو راسره شریک کړی نه شریک کړی د چا سره مخکې، نو هغه کلام یې ډېر خوند وکړي، او که زاړه کلامونه نو هغه راسره شریک کړي. دا ما تاسو را درکوم. ډېر زیاته مننه. شعرونه خو دا نوې نه دی، خو بیا هم چې ستا تصویرونه مې جوړي خو یار ځینې ستا تصویرونه می جوړی خو یار ځینې خپل ارمانونه می جوړی خو یار ځینې ستا تصویرونه می جوړی خو یار ځینې خپل ارمانونه می جوړی خو یار ځینې او ستا په هر کار باندې خو ګټه چوتوې نشم، ستا په هر کار باندې خو ګټه چوتوې نشم، ستا عادتونه می جوړی خو یار ځینې او په ستا په هر کار باندې خو ګټه چوتوې نشم، ستا عادتونه می جوړی خو یار ځینې او په هر یو مخ د بیوسۍ کرخې خونخ کاریږي، په هر یو مخ د بیوسۍ کرخې خونخ کاریږي، اکثر مخونه می جړې خو یار ځینې ډېره مننه. او یو نیم خدا سی وی چې خلق رسوایی تستون کړي، یو نیم خدا سی وی چې خلق رسوایی تستون کړي، محبتونه می جړې خو یار ځینې او د خار په هر یو نظر پوه شو مو رسیدم، د خار په هر یو نظر پوه شو مو رسیدم، خیال او ذهنونه می جړې خو یار ځینې ډېره مننه. او تا ته اخلاص په خلص نه وایم خاموش یم، تا ته اخلاص په خلص نه وایم خاموش یم، ای دیدنونه می جړې خو یار ځینې
ډیره مننه ډیره مننه ګرانو ملګرو خانو ګرانو ملګرو دا زموږ تر اسمه اخلاص خور ورته تشورونه واورې دا اخیری یو پیغام بر سره شریک کړي ځکه ما غوښتل چې موږ ډیره خبرې وکړو خو دا څه چې مخامه شو نو اخیری بر سره یو څو خبرې شریک کړي چې تاسو سره لاندې کوم پیغام دی ډیره زیاته مننه به زما ټول ولس ته دغه پیغام دی چې تاسو زامنو ته توجه زیاته ورکوئ په هغې باندې تعلیمونه کوئ د هغوی دپاره جایداد هم خرڅوئ او د هغوی دپاره هر کوشش او هر مرستې ته تیار یې خو د لوریانو دپاره تاسو هېڅ هم نه کوئ نو لور هم چې کوم دی مطلب تاسو څنګه زوی ته ګورئ دغه شان لور ته وګورئ لور هم د دې قام په کار باندې راولئ د دې ولس په کار باندې راولئ ځکه چې څومره جینۍ مخلص وي د یو کار سره د مطلب د رشتو سره یا د یو کار سره یا د یو فیلډ سره څومره جینۍ مخلص وي دومره الګ نه وي مخلص نو زه وایم چې جینکو ته زیات سپورټ ورکړی شي هغې زیاتې راشي او هغې شعر ولیکي ادب ته هم راشي داسې هر یو فیلډ چې دی که جینۍ غواړي چې زه ورته لاړ شم نو د هغې مخنیوی نه دی پکار چې د هغوی سپورټ وکړي او هغوی مخکې لاړ شي ډېره مننه ډېره زیاته مننه ګرانو ملګرو دا وه زموږ اسماء اخلاص خور چې تاسو ته شعرونه واورېده خدای دې وکړي چې داسې نورې پښتنې چې بندیزونه پی چې هغه داسې راشي خپله خبره خپل میسج خلکو ته ورسوي تر دې دمه ما له اجازت راکړئ انشاءالله بیا به د نوي پروګرامونو سره په لم سپارم خاد آباد خوشحاله اوسئ